بچے دا ایکو پہ بند کر، ایکو بند کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي. صدق الله العظيم وصدق النبي الأمي الكريم. درود شریف پڑھیے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. اردو میں یا پشتو میں بیان کر؟ پشتو میں نہیں. اگر کوئی اردو والے ساتھی ہو تو پھر وہ سمجھیں گے یا نہیں پشتو میں؟ آج ہاں کریں گے نا، ایسا کریں گے. مکس اچار انشاءاللہ کریں گے. مکس اور مکس اچار بس انشاءاللہ دونوں، کوئی کچھ اردو میں اور کچھ پشتو میں. ماشاءاللہ. میرے عزیز بھائیوں، علماء کرام، اس عظیم مدرسہ شمس العلوم کے منتظمین حضرات، میں تو یہاں بیٹھ کر، ویسے میری عادت یہ ہے کہ میں شام کے بعد بیان نہیں کرتا. کبھی مجبور ہو کر تو مغرب کے بعد بیان کرتا ہوں. عشاء کے بعد تو میں نے میرے خیال میں 22-23 سال ہوئے کہ کراچی میں یا بلوچستان میں جا کر یا باہر ممالک میں جاپان وغیرہ جا کر تو کرتا ہوں، لیکن مجبوری کی حالت میں یہاں بیٹھا تھا، اس مجلس کو دیکھ رہا تھا. اور دائیں بائیں جو سادات حضرات تشریف فرما تھے،
آغاز صاحب محترم اور دیگر علماء کرام اس ماحول کو دیکھ رہا تھا اور پھر کاکو آغا صاحب رحمہ اللہ کا نام سن رہا تھا. اس کے متعلق مجھے ہمارے دارالعلوم حقانیہ کے محتمم صاحب حضرت مولانا انوار الحق صاحب رحمہ اللہ دامت برکاتہم نے بہت دلچسپ باتیں کیے تھے کہ یہاں ایک عظیم عالم اور ایک متقی اور پارسا شخصیت تھے اور طریقت کے ایک امام تھے, بہت بزرگ شخصیت تھے. اس کا نام سن رہا تھا اور پھر یہ نظم والے ساتھی نے بھی اس کا نام لیا. یقین جانے کچھ اس دل میں محسوس کر رہا ہوں اور یہ مجلس مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عظیم انوارات نازل ہو رہے ہیں. دینی مجلس ہے, روحانی مجلس ہے, دینی باتیں ہو رہی ہیں, حفاظ کرام کی دستربندی ہیں. شب جمعہ ہے, رات کا ہے, جمعہ کی رات ہے. ایک سکون, ایک اطمینان, اللہ تعالیٰ کی مقدس رحمتوں کی جلوے, یہ یقیناً میں محسوس کر رہا ہوں اور بہت خوشی ہو رہی ہے. اور میں انتہائی تھک چکا ہوں. صبح 6 بجے سے میں گاڑی میں بیٹھ گیا ہوں اور یہاں تھوڑا سا آرام کے لیے میں نے ان سے وقت مانگا, لیکن ہمارے طلباء کرام اور علماء کرام وہ ملاقات کے لیے بار بار تشریف لا رہے تھے تو مجھے بھی شرم محسوس ہو رہی تھی کہ بھائی یہ اتنے بڑے علماء آ رہے ہیں, طلباء آ رہے ہیں ملاقات کے لیے. اکثریت تو ملاقات کے لیے تھے, مصافحے بھی کر رہے تھے اور بعض تو ماشاء اللہ مصافحہ برائے تصویر بھی کر رہے تھے. اللہ کے لیے مصافحے بھی اور مصافحے آج برائے تصویر. لیکن پھر بھی مجھے حیا محسوس ہو رہی تھی کہ میں لیٹ رہا ہوں اور یہ ساتھی آ رہے ہیں. تھوڑا سا آرام تو کیا لیکن تھکا ہوا ہوں. پھر بھی الحمدللہ اب اس بیٹھنے پر آپ کو دیکھ کر, آپ کے اس جامع غفیر کو دیکھ کر, آپ کی محبت دیکھ کر, اس روحانی مجلس میں بیٹھ کر انتہائی سکون محسوس کر رہا ہوں. اور اللہ تعالیٰ سے میں دعا گوں آپ کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی کہ رب العالمین, یہ میری دعا ہے میرے بھائی, یہ بھی بھول جائے تو وہ الگ بات ہے, ورنہ یقین جانے میری دعاؤں میں یہ دعا, اس پر میں فخر محسوس کر رہا ہوں اور اس کا میں امید رکھتا ہوں قبولیت. میری دعا میں ایک دعا یہ ہے کہ اللہ زندگی تو دین کے طلباء سے اللہ نے وابستہ فرمائی ہے, زندگی تو دین کے طلباء سے وابستہ فرمائی. آقا صاحب نے مجھے اپنے مدرسے میں وہ فرمایا وہاں کہ آپ نے 4 مہینے میں جو دورے صغرا پہلے پڑھاتے تھے, یقیناً زندگی میری طلباء کے ساتھ ابھی گزر رہی ہے. دارالعلوم عمانیہ کا ایک تو میں اس کا تصحیح کرتا ہوں, میں اس کا محتمم نہیں ہوں, اس کا محتمم مولانا مفتی حسن جان صاحب ہیں جو ایک جید عالم دین ہے. میں وہاں بھی پڑھاتا ہوں حقانیہ میں, تو الحمدللہ دارالعلوم عمانیہ میں ہمارے ساتھ تقریباً 1250 طلباء دور حدیث کے ہیں اور دارالعلوم حقانیہ میں تقریباً 1400-1500 کے ہیں. تو دنیا میں الحمدللہ میری ارمان پوری ہوئی ہے کہ زندگی طلباء کرام کے ساتھ ہے اور حدیث کے طلباء کے ساتھ ہے. یہ دعا جو میں آپ کو بھی کہتا ہوں کہ دعا اللہ سے کرے, خود بھی کرتا ہوں کہ یا اللہ قیامت کے دن ہمارا حشر دین طلباء کے ساتھ اللہ کرے, کہ ان کے ساتھ ہماری حشر ہو. یہ وہ لوگ ہیں دین کے طلباء, قرآن اور حدیث کے سیکھنے والے, یہ وہ لوگ ہیں جن کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو خصوصی وصیت فرمائی ہے. خصوصی وصیت ہے میرے بھائیوں, صحابہ کرام آپ کے لیے اقطار الارض سے لوگ آئیں گے دین سیکھنے کے لیے, فاستوصوا بہم خیرا, ان کو خیر پہنچاؤ. ایسا نہ ہو کہ آپ ان کو کوئی بدزبانی یا کوئی برا بلا کہیں, ان کو خیر پہنچاؤ. یہ وہ لوگ ہیں سامنے بیٹھ کر طلباء, علماء تو بہت بڑی مقام رکھتے ہیں, یہ طلباء کرام وہ لوگ ہیں جن کے پیروں کے لیے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں. یہ معمولی لوگ نہیں ہیں, بہت بڑے لوگ ہیں. بھائی متعلم کون تھا؟ سب سے پہلا متعلم محمد مصطفیٰ تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی شاگردی کی ہے. اقرأ باسم ربک الذی خلق, غار حرا میں یہ آیت نازل ہوئی. متعلم کون؟ محمد مصطفیٰ, سب سے پہلے طالب العلم رسول اللہ مبارک. اور ان کا استاذ کون تھا؟ خود رب العالمین حضرت جبریل واسطہ فی التعلیم تھے. علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى. محققین علماء فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات مراد ہے. اگر جبریل کوئی ہو تو مجازی معلم ہے, حقیقی معلم رب العالمین ہے. غار حرا میں اور نصاب تعلیم کیا. اللہ اکبر. اقرأ باسم ربک الذی خلق, آداب سکھاتے ہیں. آداب وقت کم ہے, تفصیل آیت کی تفصیل میں نہیں کرتا. آداب سکھاتے ہیں. نمبر 1 عقائد سکھاتے ہیں. الذی خلق الانسان من علق, اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم. اور پھر سکھانے کے آداب. اللہ اکبر. علم بالقلم الاکرم. ایسا نہ ہو کوئی طالب العلم آ جائے, کوئی آپ اس کو کچھ سکھانا دے. سخاوت کرو پڑھانے میں, سخاوت کرو طلباء کے. جب آپ کے پاس آ جائے اقطار الارض سے, اے محمد مصطفیٰ ان پر کرم فرما, اس لیے کہ آپ کا معلم رب العالمین کریم ہے. عقائد اور اخلاق سکھاتے سب سے پہلی تعلیم. اور پھر وہ متعلم جو اللہ سے سیکھتا ہے وہ معلم بن جاتا ہے. انما بعثت معلما. اور صحابہ کرام ان کے شاگرد ہیں, معلم اور متعلم. میرے ساتھی نے آپ کے سامنے وہ حدیث جو پڑھا, کن عالما. طبرانی شریف معجم اوسط کی حدیث ہے, طبرانی شریف. اور بہقی کی شعب الایمان میں بھی یہ حدیث موجود ہے, اور بھی کتب میں بھی ہے. اور درجہ اس کا حسن کے درجے کا ہے, علماء جانتے ہیں. کن عالما او متعلما او مستمعا او خادما ولا تکن خامسا فتهلك. یہ طبرانی معجم اوسط کی حدیث کے الفاظ ہیں. باہر کے میرے پیارے بھائیوں, آپ کو میری طرف سے یہ درخواست ہے, جو بھی یہاں بیٹھے ہیں اپنوں خود کو علم کے لیے وقف کرو. اپنے بیٹوں پر دین کے علم سیکھو, پڑھو اور پڑھاؤ دین. زندگی رب العالمین کے ہاتھ میں ہے, پتہ نہیں کب ہم اس دنیا سے جائیں گے. اگر جانا ہے رب العالمین تو ایسی طریقے سے جائیں گے, ایسی طریقے سے جیسے ہم ان کے دین اور ان کی شریعت کے طالب علم بن کر یہاں سے رخصت ہو کر حضور پاک کے حوض کوثر کے کنارے ان سے مل جائے. میرے بھائیوں, علماء کا بہت بڑا مقام ہے, بہت بڑا. رب العالمین قرآن حکیم میں فرماتے ہیں یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. علماء کے لیے بہت بڑے درجات ہیں.
اور دنیا میں بھی عزت ہے اور آخرت میں بھی عزت ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف آخرت کی عزت ہے، دنیا میں بھی عزت ہے علماء کے لیے. خدا کی قسم اتنی عزت، ہم بعض وقت شرم محسوس کرتے ہیں. بہت بڑے بڑے لوگ آتے ہیں نا، وٹ وٹ خلق لوئے لوئے خلق اور عزیز، اور ہمارے ہاتھوں کو چومتے ہیں اور لاسونا کھلے منگلا گلا ہے یار جی خدا ہے تمہارا لوئے لوئے خلق قسم قسم سیزون روڑی قسم قسم. دا چوبہ میں چولا گران قدر محترم رول جناب حضرت مولانا ڈاکٹر عطاء الرحمان سے ماتا ہوئی ہم المال ہمیں 5 منٹ دے دو، اتنے جبے دے دوں گا کہ آپ سنبھال میں نہیں کر سکیں گے. ہاں میں خیال دیکھیے ڈاکٹر سے جوبوں کا کوئی دکان جو میرے خیال میں نکالا ہے اتنے جبے، اور فلان کو دیا ہے نام تو میں نہیں لیتا، فلان جو اتنے جبے پہنتے میں نے دیے ہیں. ابھی میرا شوق بن گیا کہ پروگرام کے بعد جاؤں ان کے ساتھ جوبوں کا ایک زبردست گیڑے تھی چت کا موقع گیا تیرا گران قدر محترم رول تھا جناب حضرت مولانا آغا سید نقیب اللہ آغا سے محترم تھا کہ دغه جامع شمس العلوم محتمم دی او دغه ادارې چې کوم کاکو آغا سے رحمت الله علیه دغه جانشین دی او د آغا جنډه په لاس کې نیولې ده. په دومره غټه اجتماع منعقد کولو خراج تحسین پیش کوم. او زما ګران قدر ور دی حاجي سلیم آغا صاحب هغه د ما سفر ملګری دی په ما باعث مو چې خامخا به دی هغه هم دعا کوم چې الله تعالی دغه په بچو کې معلمان او حافظان پیدا کړي. زمارو بنیادی چیز دا علم زمونږه د دین یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی حضرت امام ابو یوسف رحمت الله علیه. دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مشرانو شاګردانو زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېر شاګردان، دا د امام ابو حنیفه ان کے بڑے شاگرد تھے.
او د څه کول دوه کاره در کول تاریخ لیکي یو هوټل کې نوکرو هغه دې زمانه کې خو هوټلو کې چای او ډوډۍ موډۍ دا شیانې هغه زمانه کې هوټل کې روټۍ به او پیو لسی به چای مې نه وه نو دې هوټل کې دا څه ورته ویل لکه دا خلکو ته چې چای مې ږدي میز باندې او دا ټیبل مین ورته وي او که بیره ورته وي بهر کې دا چای پی به یې خلکو له وړل مازدیګر به څه کول مازدیګر به د رنګسازي زده کوله د رنګونو کار یې زده کوه ولې چې مور یې کونډه وه مور ورته وي بچې ماله پیسې پیدا کا حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو ځل یو ګیلاس پی راوړی خیر هغه قصه اوږده ده وخت کم دی پوره تفصیل درته نه وایم یو ګیلاس پی راوړی هغې کې یو داسې عمل د ابو یوسف نه د نوم یعقوب و کشر صادر شو چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پوه شو چې د لاړ ملګرو ته یې ویره دا لږ چې دی دا خو ډېر زیرک او ډېر هوښیار انسان دی دا خو د الله د دین علم له پکار دی مونږ قابل هلک چې وي قابل زمونږ دین له خوښې هلک یو ګیلاس به ما درو دین له خوښې قابل مونږ له اکثر یو سړی راغی ما ته مولانا صاحب ما یو زوی دی او دین ته وویسته او دعا وکړه چې خدای پاک یې کامیاب کړي ما یې ډېر دی ښه کړه هلکه دا شکر الحمدلله نو وی قرآن ته مې وویسته چې دی قرآن حفظ وکړي مې ډېره ښه خبره ده الله یې ته حافظ جوړ کړي خو ګوره بیا په علم وکړه چې دا مې ورته وی دا سټ یې داسې وګراو ما ته وی علم خو نه شي کولی ما ولې حفظ د دې اوس علم نه شي کولی وی په سترګو ړوند دی که نه آی خدایه چې کم کنډم دی او نیته خدمت کولی شي نه دی ښځه خدمت کولی شي هغه دې مونږ ته وبخه اکثر خلک دا ړانده دا نابینا راولي مدرسه کې داخل کې وی دی به قرآن زده کې علم به وکړي خدمت یې کور نه شي کولی مړه دلته مدرسې ته راول لیکن الحمدلله الحمدلله که څوک ړوند بچې مدرسې ته راولي ما ته قبول دی الحمدلله نابینا اگر یہاں کوئی بیچتا ہے کہ اس کو قرآن سکھاؤ اس سے حافظ بناؤ تو ہم اس پر بھی خوش ہیں ہم کہتے ہیں کہ اگر یہ نابینا حافظ قرآن بن جائے تو عبداللہ ابن ام مکتوم کا نقشہ اس میں بنے گا انشاءاللہ العزیز تم پدم خوشحال ہے کم نابینا چھے قرآن نه دی زده کړی هغه دغلته خلکو ته لاسونه نیسي او سوالونه کوي کم نابینا چې د قرآن شریف حافظ دی واه واه هغه ته پروتوکول میلاو دی څوک شاګردان ته مخکې منډی وایي څوک ته وروسته منډی وایي د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې وکتل یو امام محمد ته دعا کړی د هغه نه یو ډېر زبردست کار صادر شوی نو هغه ته هم دعا وکړه وی دا هلک هوښیار دی خدای دی د علم دپاره دی قبول کړي یو ابو یوسف ته دغه وخت کې له ابو یوسف نه دی یعقوب دی واده لا نه دی شوی بس په هغه دعا د امام ابو حنیفه ولګېد زه تاسو ته ګوره دا حقیقت وایم چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه عالم هم محدث هم فقیه هم مجتهد هم او د کراماتو خاوند هم دعا ولګېده هغه هلک راغی او کېناست امام ابو حنیفه په مجلس کې یعقوب ابو یوسف او علم یې شروع کړ امام ابو حنیفه صاحب راوستان سره نږدې کېنه څو ورځې کور ته به ته چې ته مور یوې چې بچې تا له هغه استاد جي هوټل والا او رنګساز پیسې نه درکې د شاګردانو له مازدیګر چې دی نو مصریانو سره څوک شاګرد دي یو 50-60 روپۍ جیب کې ورته اچوي چې دی خوشحاله دی خاموش دی که مور چې زه خو مولایانو سره ناست یم نو مور خفه شي او منځ کې چې 3-4 ورځې تېرې شوې هغه استاد پیسې نه درکوي بس مور پې کېده جوړ کار پرېښی دی چې ته بل طرف ته چې دی راوتی دی مور ورپسې په برقه کې بنده را روانه ده خو چې دی د امام صاحب مجلس ته راننوتی دی او ناست دی مور راله دروازه کې ودرېده
دروازې نه هغه ځای نه آواز وکړو ما خو وې چې زما دې بچي لار بدله کړې ده دا خو دا ملایانو سره ناست دی دا ملایان دې خلکو ته داسې ښکاري لکه چې دا اړو د دې معاشرې یو بېکاره غوندې پرځې دي او صرف به ډوډۍ ته چای ته ناست دي په خدای که زمونږ د کار نه خبر شوی توبې به وباسئ یو ډمې بچي ته ډمتوب چل خو ډمه فنکاره چل یې خو هغه زوی چل نه زده کو امور ورته وي چې سم شه ګنې په داسې غم به دې تې واړومه چې تر مرګه پورې به هم تې خلاص نه شي نو ډمې ته چې هوې داسې غم دوی طالب کومې وی طالب کومې چې کله سبق وی او تر څو فارغ نیم به ټوله شپه کتاب ګوري او دروازې به استاذ ته ناست دي او چې کله ملا شي بیا به د شپې مطالعه کوي کتاب به ګوري چې خدای سبا به طالبانو ته سبق ښیم دا څه به ورته ویم په سم غم یې اړوم د مونږ کار ډېر ګران دی الحمدلله ما ته اکثر دا ملګرو سم سلیم آغا صاحب ما ته په لاره وي ستا خو ډېر ګران کار دی مې الحمدلله خو زه خوشحاله یم د خدای فضل دی خوشحاله یو پې د الله کرم چې راغی حضرت مور یې هلته ودرېده حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته آواز اوچت کو اوی حضرت مولانا صاحب یا مولوی صاحب دا خو د دې زمانې اصطلاحات دي خدای ته وګوره زما بچی د ځان سره کېنولی دی د کاره دی وویسته پرېږې د هغه هوټل نه دی مو ویسته رنګسازی نه م چې څه هنر زده کړي څه چل زده کړي کونډه ښځه یم چې ما له 2-4 روپۍ وګټې امام صاحب ډېر هوښیار و هغه وی چې دا بچی خو ډېر هوښیار دی دی خو ما له په ګوتو راغلی دی په خدای ښکلی عالم دی دا چېرته زه پرېږدم وی ته څه کې په دې بچي باندې دا ما هوټل کې دغه کړی دی نوکر کړی چې څه هوټل چل د پخلي مخلي وپېژنې هغه هنر زده کړي هلته رنګساز سره کېنو لري چې رنګسازي وپېژنې کونډه ښځه یم له 100 روپۍ به وګټې امام صاحب ورته زه ورته هنر ښیم که نه وی ته ورته څه هنر ښیې وی زه ورته داسې هنر ښیم داسې هنر چې بیا به ته د پستې او د بادامو د چلغوزو الواګانې به خورې واقعي د الوا دا ټکې چې سړی واوري که نه نو خوله کې اوبه ورته راشي ما ته اوس هم ډاکټر صاحب وایي چې آپ کا تو ویڈیو آیا ہے حلوہ والا ہے ویڈیو مولانا الحق صاحب کے ساتھ میں کوئی گپ شپ لگا رہا تھا ما وی یو ځای کې ناستو ما یو هلک راغی نو ما ته وایي چې الوا مې دله بیګا په مور ټوله شپه پې تېره کړې ده زبردست الوا ده او چکې دي او بادام دي او شیخ صاحب ډېره ناشنا ده مې خدایه روړې به یې کله دا ناشنا لفظ دی دومره په قیرات کې وي چې د مخله کې ورته لاړې رالې چې هغه الوا یې راوړله واقعي ډېره سپېشل الوا وه ډېره مزېداره وه نو ما د هغې نه واخېسته بیا مې واخېسته بیا نو ما سره په هغه ورځ کې زما د شوګر له پیدا شوی نو هغه ډاکټرانو زما ملګرو ته چې دته خواږه ورته مه پرېږدئ نو هغه هلک راغی د ملګري ما هغه الوا په ډېر اوچت کړه وي دا څه کوې مې دا خورم که څه کومه څه کومه چې ګورم ثواب دی پکې څه کې د خدای بنده هغه اوچت کړه وي نه ده ښه مې د خدای نېکبخته چې وخورم 2-3 وړی خو شوګر به اوچت شي لږ غوندې نو څه 120 په دې به 130 شي 140 به شي 160 به شي ګولۍ به ورته ډبل کړو د شوګر خو وجه نه مې نه او که اوچتی په خدای ټینشن جوړېږي او ټینشن سره شوګر هم اوچتېږي بلډ پریشر هم اوچتېږي هارټ اټیک هم راځي کېده د خدای نېکبخته ملا او الوا موږ خو په الوا بدنام یو خلک د مولا الوا خوښه ده مې تاسو ډنګ ته وغورځوله چې د مولا خوښه ده ما خپلو شاګردانو ته وې دا زما شاګردان دا ټول دلته نصیحتونه کوي ما وې چې الوا پلیټ د له چاروړو غونډې خلاص نه کړه چې سرمن دې وباسم زمونږ د ښکلي مبارک پیغمبر خوښه وکړه کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب الحلوى والعسل اوس تاسو ته شریعت ته خبره برابروم یو ځای مې وي مې مونږ چې حلوا خورو زمونږ ثواب کېږي اما چې تاسو خورئ ثواب نه کېږي یو بابا وي ځان ته دی بیا تر ښځو والا خو یو حلوا ده زه خورم زما ثواب نه کېږي ته خورې کېږي درته یې ښیم چې ثواب ستاسو هم کېږي په دې نیت خورئ چې د مبارک پیغمبر خوښه وه
حضرت انس سوئی کدو بخواخو والله وی کدو می خوخ دی ځکه زما د ښکلي مبارک پیغمبر خوښو او زمونږ طالبان وی د پیغمبر د عادیاتو اتباع موږ له مستحبه ده. نو امام صاحب ورته وی داسې هنر ورته ښیي چې بیا به د پستې چلغوزو بادامو حلواګانې خوري. په خدای امام صاحب ډېر هوښیار و، داسې شی ورته وروویشته چې د ابو یوسف مور اډوکه شو نه کو. وی دا هنر به کله زده کوي؟ وی دا ونه وي چې دا څه هنر دی، وی دا به کله زده کوي؟ وی صبر وکړه خو نن دې راوسته نو ده دونه زر خو هنر نه زده کوي. امام صاحب ډېر هوښیار سړی. یو مجلس ته یو ښځه ورته راغله، د امام ابو حنیفه د هوښیارتوب درته وایم. زمونږ امام دی، مونږ د هغه مسلک سره تعلق لرو. د هغه مسلک دا دی زمونږ پیغمبر خو نه دی، خو د قرآن و سنت نه مسلې ویستلي دي، مونږ ته قرآن و سنت باندې عمل اسان کړی. یو زنانه راغله درس کې دی ناستو، هغه سیو راوړه، سیو مڼه چاکو ورسره وه. امام صاحب له هغه مڼه م ورکړه، چاکو یې م وله ورکړه. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مڼه په میاس کټ کړله او چاکو یې م ورکړه او مڼه م ښځې له ورکړه. ښځه لاړه. شاګردانو ورته وی چې حضرت هغې غریبې درته مڼه م راوړه، سیب ورسره چاکو م راوړه. اوس مڼې سره خو چې چاکو وي د هغې مطلب خو دا ده چې ته به وږې دا به وخورې، چاکو پسې چړې پسې به کوم ځای کور ته منډه وی. امام صاحب ورته وی قمقلو دا سیو د ښځې د خوراک دپاره نو راوړی، د ښځې د یو دیني مسلې